Microsoft Excel second class ده کنه نو راځو دلته کې this is the close کوم yes anyhow نو پرمه تاسو فنکشنز فارمولې ویلې زده کړې دي کنه څه پرابلم خو نشته ایکسل څه شی اوس معلومات شته ایکسل څه لپاره استعمالي څه لپاره استعمالي څه لپاره استعمالي ویډیو دې کتل نه څه لپاره استعمالي انفارمیشن خو لري the calculation of the company procedure to be د پیلر کلاس نو ذکر د سوایم بل ځینې کې چې نو لاندې له موضوع باندې ځنه خوښ وکنه بل ځینې کې ځنه به بازار سره کوو ها مایکروسافټ ایکسل د کیلکولیشن لپاره استعمالي سرچ کوم تاسو له ویډیو وګورئ نو دي ته وایي چې دي ته وایي ریبن بٹن یا دي ته وایي کسٹمایز بٹن دی کنه نو دا ټول تاسو ته دی کنه څه پرابلم نشته څه پرابلم نه دی چان دی ویډیو کې نشته نیو څنګه کوي نو پیج لکلوي اوپن हेलो आवाज शोर बंद कर और बंद कर इधर से और बंद कर ओपन चिकन फाइल ता ऑलरेडी सेव करेगा तो खुला हुआ है सेव से मतलब दे फाइल सेव कई ईमेल से कर गई हां चाहते चलेगी पे ईमेल वाली दैट टूल द माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वीडियो जो हो रहा है सही ना क्विक प्रिंट कई बिल्कुल प्रिंट रिव्यू आखरी نو راځو د څه کار کوو د څه فور ایگزامپل یو لیکل کوم دا مې ولیکل کنه ها مایکروسافټ ایکسل کې څه شی مزه نه کېږي ها کله چې د پیل سلیکشن وکم او خان مې ولیکل نو کنټرول انټر سره دا فولډر کې صحیح دی یو شارټ کټ بل څه نه کچې تاسو پیل سلیکشن کړی صحیح دی پیل سلیکشن نه کړی او لیکل دی پیل کړی مثلا مې ولیکل علي او اوس هم سلیکشن نه کړل مخکې تاسو سلیکشن تاسو کوو کنه بیا به علي لیکو او کنټرول انټر باندې کوو کنه او کته پیل علي لیکل یو سلیکشن نه کړی اوس به سلیکشن وکړي دینه پس صحیح دی کنه او کنټرول ډی پریس کړئ نو فولډر هغه سایت ته نو کنټرول آر پریس کړئ دا ګوره دی په درځي کنټرول آر پریس کړئ نو فول بټن صحیح دی دا شارټ کټس دي دا ګوره مول کې خان رائټ ته سلیکټ کړو کنټرول آر رائټ ته بټن شي کړئ لیفټ براون از کنټرول ډی ډاون او اپ او رائټ لیفټ صحیح دی کنه کنټرول انټر نشته کنټرول انټر الکه چې کته سلیکشن کړئ صحیح ده ها بل څه دی کې دغه بل دا شی دی چې فور ایگزامپل کته وړي جنوري ویلي کنه جنوري صحیح ده کنه او دا جنوري سره راخ کاږي ګوره نور خپل راځي فبراير مارچ اپریل مې او که چې د 1 ولیکا یا 2 لیک ګوره 1 2 بلی کې 2 بلی کې نور د خپل بیا راولي دا به سلیکټ کې ګوره دې نه سره خوګ نه یې سره راخ کاږي خپل راځي صحیح ده او کته یوازې 1 لیکلی او راځي ښکاګو بیا نه راځي خو بیا ټول 1 راځي صحیح ده بل څه دی کچې ته دی ولیکي چې مثلا سنډے صحیح ده کنه او دلته راغله سلیکټ دسم کولم صحیح دسم کولم چې فور ایگزامپل دی اس ا ان سنډے دا ګور د سره راخ کاږي خپل اټومټ ټیوزډے دا خپل راځي او که جنوري فور ایگزامپل یواز جے ان ولیک کنه جنوري شارټ کټ مو ولیک کنه سره راخ کاږي دا ګور نو اټومټیکلی خپل راځي پوه شو دی باندې د دوی کسٹم لیست صحیح ہے نا دا لیست نه لیک خپل وا څه وای سنډے کې کنه ټول سنډے خپل نه سنډے ټول سنډے راشي نه داس name of days name of months 1 2 3 او داس یو چې دا اټومټیکلی پیډ راځي صحیح او کته ولي کې خان نو بیا د ټول خان راځي صحیح ده دا ټول خان راځي صحیح ده کلیر ده خان اوس فور ایگزامپل زه لازم څه کار کوم ته لیکای زیاته کوم صحیح ده مثلا مدیس لیکای کړل فور ایگزامپل مال کدا لیکل صحیح خان ولګه او زه لازم پرنټ چې کله راشم دا ګوره په دې کلیک کوم دې کې ما ته کلوز دی پس د تراته چې بیا په دې کلیک کوم ما سره نیکسټ پیج دا پریویس پیج دا شو مارجنز دی مارجن خو استه لیفټ ما دا مارجن دومره والا برانه ما دومره په دې وې مایکروسافټ ورډ کې ویل دی زوم کا رانیز دې کلر پیج سیټ اپ را روان دی خاطر د ګوره پیج لی اوټ کړي دا ګوره دې څه ټول آپشنز پراته دي دلته پروت دي سه نو کمپلیټ دا کې وای پیج پرنٹ کې وای پیج لی اوټ کې وای سه دا سپیلنګ نه خو استه څه کوي انډو سکار کوي ریډو سکار کوي تاسو نو یې دې کسن تاسو پتا نو سورټ اسندینګ او سورټ ډیسندینګ دا نیو آپشنز دي دې پر استعمالي فور ایگزامپل مال ته لیک نیم او د موږ لیک خان جان احمد علي ولی فهیم زهیر اکمل او بلال څه ده کنه نو زه دا ګور اسندینګ دي دا وایي ښا
کزر راشم دې باندې کلیک کوم دا ګورئ سوډ اسینډینګ ای نه زیډ پورې نومونه راغله او سو ډي اسینډینګ دا تاسو مایکروسافټ ورډ کې ملي ښه صحیح او اسینډینګ صحیح ده اخر کې چې مور کمانډز پرې پوهه است کمانډز نیو راولي نه نو ما آپشن د مایکروسافټ ورډ کې مل نه ورپسې چې شو دا ورک شو لاندې راغلی تا صحیح ده واپس په دې کلیک کوم واپس شو په پر لاړ صحیح ده اخر کې چې مینیمایز د ریبن دا څه کار کوي هغه ورک شو څه شو ورک شو اوس به څنګه بیرته راولي صحیح ده کنه هغه باندې دوباره کلیک کړئ صحیح ده هم دا واپس راځي صحیح شو so this was about the customize button after this we are going to start home tab صحیح ده نو موږ سره څه ده home tab ده home tab څه لپاره استعمالېږي ها تاسو ویلي دا ورته صحیح ده فور ایگزامپل زه دلته کوم خان صحیح ده خان بولیګم اول د زرا اعظم ګوره په کټ کدي اس کې ماته پیسټ کړو پیسټ شو سوري کټ می اول د پیسټ کړو پیسټ صحیح دې کټ شو کزه د کاپی علما دلته پیسټ کړو ګوره دلته پاتې شي والته پاتې شي کټ کې دا فرق دې نه چک کړه ولا شي کمپلیټ صحیح او بل څه دې باندې خو استه ریکارډ څه و ها هو کټ سرجری دې نه کټ کو دا فارمټ پینټر کوم یو فارمټ دا یو برش دا سرجری چې موږ سره سنمونه دا غي لټه غوني هغه چې موږ یو کلر ورکو هغه بیا سلیکټ کو فارمټ پینټر په بل دا کې لاس ها خا شارټکټ هم ما په باندې دا کنټرول اف سی او ټریک صحیح ده خاص شي ګوره کلر ور کړه دا او د زره می سایز ډیزاین ورک او د زره می سایز ورک دا ډیزاین غواړم فور ایگزامپل ته ما اکمل لیکل دي ته ورکوم صحیح ده دا مسله کوم او د زره می زدا راواله په دې به واچو اټومیټیکلی نه خا دا نور څه شي دا په دې خو پوهه په دې پوهه په دې دا بولډ دی اټالیک انډرلاین بورډرز مطلب دا ورکړل دا راشم ګوره دې بورډرز وکړي د نور یو بورډر دا کوم چې د بورډر ورک هغه وکړي دا ګوره دې د بورډر ورک اوس پرنٹ نیو کیو دا وکړي نو به صحیح ده خاطر کې څه اډوانس اپشنز دي دا وایم او دا بیسیک څه څه نو صحیح ده فور ایگزامپل دې چې دا کوم اډوانس اپشنز دي صحیح ده کلیر ده وای راځو کې دا بیک گراوند کلر ده او دا څه شی دا ریډ کلر ورکړي دې صحیح ده او دا څه شي پر استعمالي دا الاینمنټس دي الاینمنټ چې ته وي الاینمنټ دي ته وي سپوز مالته 20 اگست کنه دا سیل دي نه غټولای شي ګوره وړي کنه واپس دي نه غټ کبل سیل دا ګور رائټ نه دسم غټولای شي دا ګوره صحیح ده کنه اوس ګوره خاصه لازم فور ایگزامپل دې کې ذکر کوم مثلا ما علي ولې علي نو علي لیفت سایډ کې پروت دی کنه سیل او باټم کې پروت دی کزه ټاپ واخلم سنټر واخلم ورټیکلی که هوریزونټلی دی vertically center there say the gana nagore no comes ki for example ma vertically center was the oh horizontally left ke the center the right ke the masalan so tam board ma the vertically and horizontally ma the center wakhla say the agina passe shere da that's what is effects the be these in the file order is bahar nagore your text bahar college wapas college center say no the gore the sinna wada wadi gan kasi the ke u gnu ligam for example commander so sheni gama commander say the نو اوس به څه کوم کاربن کبدي کلیک کوم دا نه پریږي چې بهر وځي دنه به راځي صحیح ده پریږي نه چې بهر وځي فور ایگزامپل مولک افغانستان صحیح ده اوس ګورې باندې سلیکټ کړه اول درته چې ماته څوک پرې کلیک کړه تاسو نه جوړ ستاره ده لګو خیال نه راځي لګو وخت راځه کینا دا لاس تاسو کلاس کې دوه څنګه ناکام دي صحیح ده ګورې دا دې پر استعمالي کړه دا واپس کلیک کوم بیا راځي بل پیج ته وځي درسي بل څه شي بل د مسره د توایس شي مرجي مرڅه معنا ګوزمي او کول ګور خاني سرجیا ګروپ کې مونږ صحیح انت سره کې پریکټیس کوو صحیح دا ټول زور سره کې مایکروسافټ ورډ سره خا مرج دي توای سپوز راځم د شیټ 2 کې ځلې کې څه شي اس نیم څه معنا سټوډنټ نیم دغه کلاس دغه فیس صحیح ده کنه زلی کوم مثلا استاد شه نه اکبر خان صحیح ده کنه کلاس مثلا ورډ کې فیس دومره ده مومنت ده کنه مومنه صحیح ده کنه او دا ایکسل او دا فور ایگزامپل دومره او دا فور ایگزامپل ایکسل او دومره
خو دا مثلا سټوډنټ ډیر زیات دي نو اوس به تاسو کوم دلته وراشي چې تاسو کوم ورته بورډرز هم ورکړي چې ما ته خپل ښکارا شي سره دې مې کې خو دا سره او زه به راشم ته دا چې کنه د ټایټل لیکم نو دا درې وړه ماته یو ځای کا وګوره دې کې وځو اوس په ټایټل لیکم فور ایگزامپل ELP computer ELP computer students صحیح ده کنه صحیح ده کنه نو دا ګوره دا مثلا سلیکټ کوم دا ګوره جدا جدا خانې دي دلته ګور بیا لیکل کیږي دا ګوره جدا خانه خو دې کیږي نه نو کله سو وایم ورته چې دا ټول ماته یو ځای په یو خانه شي دې پر دا اپشن استعمالي مرجن سنټر کله دې کلیک کوم نو هغه مرج یو خانه ته جوړ کړه ټول نه دا ټیکس سنټر ته واچو صحیح ده سپوز دلته نه کوم خان صحیح ده کنه او ته دا دومره غټه خانه ته جوړ کړه دې کلیک کوم ګوره مرجن سنټر دا ګوره مرج او دا خانه سنټر ته واچو صحیح ده کله هم نه چې یوازې مرج کړه څه شه ده یو اکروس نو مرج سره صحیح ده کمرج موږ ګوره به سنټر ته نه دې د دوړ یو کار کوي کم د پیلنې او د دریم او دا سنټر ته کوي نه هغه سنټر ته کوي صحیح ده او دا منځنی کار څه دی منځنی کار دا دی چې ما دومره سلیکټ کړی دي او د ټولو کې ما تاسو کا ما ته اکراس مرجینګ واخلا اکراس مرجینګ مطلب دا دی چې ما تاسو کا کالمونه مرج کا روغان نه مرج کا دا ګوره یو کالم دوه کالم درې کالم نه یو کالم جوړ کړی خراز نه غي روغان دي صحیح ده دس کول مرج اکراس او اخر کې option ان مرج واپس خپل حالت ته راواله دا ماته ان مرج واپس مقاشه شو ان مرج واپس مقاشه شو کلیئر ده any problem نشته ده it's enough for you صحیح ده ان د پاره کافي سیشن هغه شارټ کټ مو وایي سر چې ویډیو دا مایکروسافټ ورډ کې کار کوي هم په مایکروسافټ ورډ په زیاتره فنکشن دی مایکروسافټ ایکسل کې خاص فنکشن ډیر استعمالي شي او نور دې بولډ ایټالیک نه بولډ ایټالیک انډرلاین دي څه دې دا یې شارټ کټ دی او تاسو ته مخکې ویل دي څه ورډ کې ورډ کې بیا ماته اوس خیر ویډیو دی هغه روانه ده د سی روانه ده ویډیو د ایکسل روانه ده that's why I cannot see anything about word in this video